بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: جاهدوا المشركين بأموالكم وأنفسكم وألسنتكم. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم. نن د فلسطین مظلوم مسلمانانو آواز په ټوله دنیا باندې خور وور ده چې اسرائیل کوم مظالم او کوم ظلمونه په دوی باندې وکړل. عام مسلمانان د دې حالاتو نه حقیقي طور باندې خبر هم نه دي، او دې طرف ته ذهن نه ځي چې څرنګه فلسطین آزادېږي. محترم مسلمانانو ورونو، فلسطین آزادی لار مشت خلیفه راشد امیر المؤمنین سیدنا عمر فاروق رضی الله عنه په خپل دور خلافت چې کړی ده، چې بیت المقدس دا یې فتح کړ او کافرو ته یې شکست ورکړ، او هغه ته یې په جهادي مهم سره بھرپور انداز باندھی رسوا کرل. اللہ رب العالمین مسلمان آزاد او بیت المقدس آزاد، او بیا سلطان صلاح الدین ایوبی رحمہ اللہ عظیم جرنیل تیر سوئے دا حکمران تیر دا بیا پخپل دور حکومت او سلطنت چی اغا کافر تا بھرپور شکست ورک، او مشتہ دالار چیر دولا دی فلسطین آزادی. نن پا دنیا چی یو دا سی حکمران نستا، خلافت نستا، چې آپ خپل مظلوم مسلمان ورور باندې ننګو کی. البته سول سطح باندې جمعیت علماء اسلام قائد ملت اسلامیه حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب دا نن د مظلوم آواز ده. که په برما مظالم سوی دي، آواز پارلیمنت او پارلیمنت نه بار ایغه بلند کړی ده. که کشمیر باندې ظلم اوس او کیږي، آواز مولانا صاحب بلند کړی ده. په افغانستان چې مظالم دي، پاغه باندې آواز د امارت اسلامي دور نه مولانا صاحب بلند کړی دا نن بلند دی. او کنن بیا فلسطین چې دا مشکل ده او مظالم دي مسلمانو باندې، آواز مولانا صاحب بلند دی. هغه واضح ثبوت دغه ده چې د فلسطین سفیر راغی، مولانا صاحب سره ملاقات وکړ، امداد او تعاون یې وغوښته. دې نه مخ چې اسرائیل مرداباد کوم ملین مار کراچۍ چې اوس هغه ته د حماس د مجاهدینو مشر او د بیت مقدس د مسجد اقصا امام دیغه خطاب دای دی خبره واضح دلیل د چنند فلسطین مظلوم مسلمانو آواز آ جمعیت علماء اسلام بلندی. نن په ټول پاکستان چې جمعیر منځنه مخشی او شاتا دغه مظاهره وسو د فلسطین ازادي په حواله باندې، خو حقیقت دا ده چې موږ به اول اول پلاس چې قوت اخلو خلافت او سلطنت، او ان شاء الله بیا به دا مظلوم مسلمانو ته مجاهدین ورزی او دې کافر او تبا بھرپور شکست پر کئی آزادی برازی. لار دغدا د قوت حصول او بیا د بھرپور قوت استعمال. مشتور دنیا اسلامی ملکون و حکمرانانو نا مطالبه دا عموما، او پاکستان نا خصوصا چې په دې باندې دې بھرپور اقدام واخلی او دې مظلوم فلسطینیانو سره دې شانه بشانه ودرېږي، او موږ فوج دې خپل جهاد فی سبیل الله چې ماټو د ایمان تقوا جهاد فی سبیل الله دا عظیم مقصد چې دی خپل ځانونه کامیاب دنیا ته ښکاره کی او اسلامی فوج ثبوت ته ورکی. ان شاء الله موږ به ورته دعا کوو، او ټول دنیا مسلمان با موږ پاکستان فوج دعا کوي چې خپل مظلوم مسلمانو سره بھرپور تعاون او امداد وکړي، او پاکستان نام او د اسلام نام ټول دنیا چې بلند وي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.